السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل خلق كل بختنو او كل نوجوانان من خبرك او ويلوغ باركي چه مطلب ويلوغ ستاوي ويلوغ ستاوي دا گورا كتاسو مطلب پدشنره كدا ورکي چه V-L-O-G-S ويلوغ مطلب ويلوغ سيا ويلوغ دا چه ورکي نو دا تاتا اسم ندار که دشنره که لانده تش خالی سپیس راشی مطلب نو دوی نه انگلشی نو سه اگزمپلی نه سی ڈیپینیشی نه دای نه ورکلی نو نن منگا مطلب خبره کو چو ویلوگ ستا وای او دا مطلب ولی ست ترتیبی ده نو ویلوگ چه کم ده نو د دینه مخکې کو تاسو زمونږ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او کو اوسه پرم دا ویډیو نه لایک کړئ پلیز ویډیو لایک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ پلیز نو ملګرو خبر کو د ویلوګ ویلوګ دا سیز د داسې سیز د هغه ته مونږ ویل شو چې زه مطلب د یو علاقې د یو علاقې مطلب زه د هغې خبرې وکړم د ویډیو په پام کې صحیح یو اگزامپل دویم اگزامپل دا دی چې لکه مطلب زه په هغې کې د اکسپلورنګ وکړم د پلیسز کوم مطلب نیچرلي ځایونه دي کوم ټورسټو ته ځي فیمس ځایونه دي که نه دویم لکه مطلب زه پکې هسې ګپ شپ ولګم انجوای خبرې وکړم مطلب لکه خکولی خبر پکی وکم صحیح شود و پنی خبر پکی وکم گپ شپ پکی وکم دریم داره چی لکه مطلب زو مقصد دا چی لکه یو د خپل لایف سټایل پاغی مانده مطلب خبر کول او دا اغز د خپل سټایل لایف سټایل مطلب سار سروتین نه د مخام نه سروتین نه دقه دیس از کارد ویلوگ دیتا چی کم دینو ویلوگ وی او دیتا مطلب من ویلوگ ویلو شو او زیادتر مطلب ما نه خلکو ته پوسو که چی ویلوگ دا ستا وای نو مال راشه چی مطلب دی من تی ویڈیو جوڑا کما او چی کم دی مطلب تاست تی خبر کم اپڈیٹ کم نو دیتا چی کم دی نو ویلوگ وی ویلوگ گورا آغی تا وای چی دا یو علاقی دا آغی خبری دا آغی مشهورتیا زه د ویډیو په پام کې وکړم دې ته وایي ویلوګ بل زه هسې ګپ شپ ولګوم د خپل لایف سټایل روټین بیان کړم خو د پلیسز نیچرلي پلیسز چې کوم دي مطلب کوم چکري ځایونه دي د هغې زه اکسپلورنګ وکړم ویډیو پکې وکړم پوخې جوړمه نو دې ته وایي زموږ سره ویلوګ نو جی ملګرو لکه مطلب مثال اوس موږ یو ویډیو کلې وه یو ویډیو مو اپلوډ کلې وه ټریول ټو لور ډیر مسکین ټاپ لکه د هغې کې موږ ډیر ښایسته ګپ شپ لګلو ډیر ښایسته د چکر نه مطلب مزه اخیستې وه تلي وو غوزان هم وکړلو نشپاتۍ ټانګې هم وکړلې او کور ته هم راوړلې بیا هم وخوړلې نو لکه دقه چې کوم دی نو ویلوګ زیاتره مطلب ما د هغې نه شارټ کلپ خپل فیسبوک آی ډی ته ورکړلي وو نو ما پسې خلکو خاندل چې لکه داسې دي د دغې نه مخکې ما یوه بله ویډیو کلې وه کزن رسو ډېر مطلب پنی موټ کې وو موږ خاندلو چې کوم دی نو مطلب خلکو ویل چې دا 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 چی شی دي نو پیره اے پیره دې ته چې کوم دی نو ویلوګ وی او ویلوګ مقصد دا چې لکه ته ما تا ته ویل که نو اگزامپل مې له سوسو درتلی چې لکه ته پنی خبرې وکړې پنی موټ کې د خندا شکل سره د ویډیو د علاقې خبرې د ویډیو په پام کې وکړي او مطلب ته خپل روټین بیان کړي زمو اکسرسایز داسې کوم زه خپل واکینګ داسې کوم زمون کلی کې نن باران دی انجوای ده نن چې کوم دی نو ډاډه کوو ما ډاډم کلی د یوټیوب ویډیو شته دی او دلته تاسو ته په آی بټن کې هم مطلب آی بټن کې هغه وګورئ ډاډه ویلوګ چې کوم موږ کلی وو نو دقه چې کوم دی نو دې ته وایي ویلوګ صحیح نو لکه مطلب دا خلک زیاتره چې کوم دی زمونږ دیزي دا خلک مطلب کم وي که نه هغه ویلوګ یې نه ګوري لکه ویلوګ یې ګوري دې کې مطلب مزه یې انجوای
د پلیسز معلومات په کې ساس سره مطلب زه اوس مسکینی ته چې کم دی نو مونږ تلي وو نور نور کم دسې مطلب ملګري هغې وځي که نه نو له هغې اوسه بیا اپډیټ نه وي چې لکه مطلب دلته څه دي دلته څه شی دي نو مونږ پکې چې کم دی نو د هغې ځیږي ښه صحیح معلومات درکړي تاسو له لاړ شي هغه ویډیو مونږ ګورئ ډسکرپشن کې چې کم دی نو لینک دی نو مننه کوم جی او تھینک یو سو مچ او چینل هم نه سبسکرایب کړی پلیز چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ کمنټس هم وکړئ ویډیو در سره مخکې شیر کړئ او پر لایله کړئ چینل مطلب چینل سبسکرایب کړئ پر لایله هم یو پنی ورلډ دی پنی لپس دی د پښتو او مطلب ډسکوری کلی ما دی نو چې کم دی نو مطلب مننه کوم تھینک یو سو مچ خپلو خلکو چینل سبسکرایب کړئ ښا تھینک یو یار السلام علیکم.